بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو نازولو پښتونخوا پښتنو. امین مشال تاسو په درنه خدمت کې حاضر دی. دا وخت تاسو پروګرام ګوره روغ صحت. دا پروګرام تاسو ته د رحمان میډیکل انسټیټیوټ په مرسته وړاندې کیږي. پکې موږ د صحت سره تړلې موضوعاتو باندې د محترمه ډاکټرانو سره خبرې اترې کوو او هم ستاسو په غوښتنه قدرمنو د ګردو په رنځ باندې نننۍ خپرونه مو درته یو وارې بیا را جوړه کړې ده چې د ګردې د رنځ په هکله باندې کوم چې د رحمان میډیکل انسټیټیوټ ځانګړتیا هم ده، چرته چې د ګردو چې څومره ټرانسپلانټ کیږي، څومره علاج کیږي، نو هغه د صوبې د نورو اسپتالونو نه ډیر باوري او ډیر ښه کیږي. نو قدرمنو نن را سره یو وارې بیا محترمه ډاکټران په دغه پروګرام کې ناستې لري. د ناستو ملمنو معرفت تر سره کوم او بیا به ورسره د ګردو د رنځ یا د ټرانسپلانټ چې څه طریقه کار دی په دغه بتنه ځان پویو د ناستو ملمنو معرفت تر سره کوم. ډیر محترم، ډیر سینیر د رحمان میډیکل انسټیټیوټ ډاکټر تقی توفیق خان کنسلټنټ ټرانسپلانټ سرجن دی د ځان سره په پروګرام کې شریکو. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار یور بڑی مهرباني جی. ډاکټر صاحب سره به مونږ په اردو ژبه کې خبرې اترې کوو او دویم زمونږ ډیر محترم څوک چې کنسلټنټ نیفرولوجسټ دی ډاکټر عرفان مرزا د ځان سره په پروګرام کې شریکو. ډاکټر صاحب ستړي مشه درته وایو. ډیره مهرباني. صحت مو ښه دی؟ خیر دی. الله مو راته ښه لره. لومبۍ پوښتنه هم د ستاسو نه کوو بیا به چې د ټرانسپلانټ طرف ته راشو. جی بالکل. دا راته ووایئ چې موجوده وخت زموږ په دې ټولنه کې د ګردې چې کوم مرضونه دي هغه په کوم نهج دي، په کوم لیول دي، زیات دي، پکې کمې راغلي دي؟ جی بالکل مهرباني. تاسو ته اول زه شکریا ادا کوم ستاسو چې تاسو موږ ته دلته اواز کو چې خلکو ته پته ولګي، ځکه چې نن سبا زموږ په معاشره کې سوسایټي کې بلکې زموږ پاکستان کې ګردې مرضونه ډیر زیات سیوا شوي دي. صحیح. هغې بنیادي وجه دا ده چې شوګر، بلډ پریشر، دا دوه داسې غټې بیماریانې دي چې هغه چېرته چې په ټول بدن باندې اثرات کوي نو سره ګردې باندې خامخا اثر صحیح ورځي. ټیک شو. تاسو خپل کورونو کې وګورئ، کلو کې وګورئ، خامخا څه ناسم مریضان خو خامخا هغه کور کې شوګر بلډ پریشر مریض دی. صحیح وایي. نو هغه چې ټایم باندې هغې علاج ونه شي، د هغې پرهیز ونه شي، د هغې دوايانې تاسو استعمال نه کړئ، نو هغه ورو ګردې سره هغه افیکټ کوي او هغه بیا خراب شي او ورو بیا ډایلیس ته خبر راشي. صحیح شو. او ورځ تر ورځه دا بیماریانې زیاتیږي لګیا دی. بل دې نه علاوه شوګر بلډ پریشر نه علاوه دا اکثر مریضان اور دی کاؤنټر ډرګز موږ ورته وایو چې غیر ضروري دوايي نه استعمالوي، خپل ځان نه بغیر د ډاکټر یا مستند ډاکټر مشورې نه بغیر. که وړه دوی او که غټه دوی؟ وړه کو غټه اکثر نن سبا ټول جوړونو دردونه، املا دردونه ګولۍ ډېرې خوري راخوري، هغې سره ګردې خراب شي. دې نه علاوه باقي خپل د ګردې خپل فلټر چې کوم دی د هغې خپلې بیماریانې دي، څه پیدایشي وي، څه داسې بدن کې داسې دغه عملیات وي چې هغه سره ګردې افیکټ کیږي، نو هغې سره کیږي. دا یو څو داسې شارټ یو دغه و چې هغې سره زموږ دا ګردې خرابېږي او دا زیاتې په زیاتېدو روانې دي. کوم وخت چې تاسو ټرانسپلانټ دپاره چې دی ریکمنډ کوئ؟ داسې چل دی. یو خو پکار دا دی چې څنګه چې تاسو ګورئ بهر ملکونو کې هر شپږ میاشتې پس کال پس ټول خلک خپل هیلث اسسمنټ کوي، ټیسټونه کوي. زموږ په سوسایټي کې دا څیزونه نشته. څو پورې چې مریض ډیر خراب شوي نی یا ډیر باندې کلو کې وګرځي راوګرځي، اخر کې ډاکټر ته راشي چې یاره اوس خو زما د لکیمانو چې د هر څه نه بس هر څه نوزګار شي، بیا هغه وخت کې هغه ټایم تیر شوي چې د هغې علاج وشي یا دغه وشي. نو چې ورو ګردې کار پرېږدي، هغې خپل سټیجونه دي، سټیج 1 نه والا سټیج 5 پورې چې سټیج 4 ته راشي نو بیا موږ هغه ته وایو چې ته اوس منټلي خپل ځان ټرانسپلانټ طرف ته تیار کړه چې ډایلیسس ته تلو نه پهله ټرانسپلانټ وکړي. نو ښه خبرې بنسبت تاسو د ډایلیسس نه مخکې چې دی لکه هم ریکمنډ کوئ چې د هغې ضرورت هم مطلب هغې خپل سټیجز وي که نه جي، چې هغه سټیج ته ورسي چې هغې نه واپسي نه وي خپل نارمل کېدو ته، نو موږ ورته وایو چې تاسو منټلي ځان پریپیر کړئ چې ټرانسپلانټ وشي. ښه ده چې ډایلیسس د تکلیف نه تېرېدو نه پهله تاسو ټرانسپلانټ وشي. صحیح. او ډایلیسس نه تاسو بچ شئ، واپس خپل هغې حساب ته راشي. قدرمنو په RMI کې لکه که زه دا خبره وکړم چې د کډني ټرانسپلانټ دا یو داسې ځانګړتیا ده په دغه اسپتال کې چې که موږ د ملکي کچ خبره وکړو نو په ملکي کچ
زمون چې کوم ناست ډاکټر تقی توفیق خان دی دوی ته د اعزاز حاصل دی چې تر ټولو زیات ٹرانسپلانٹ یہ کړی دی. ڈاکٹر تقی توفیق خان اڑخ ترازو سر بتائیے گا کہ ٹرانسپلانٹ کی ضرورت کب پڑتی ہے اور اس کے لیے طریقہ کار کیا ہے؟ بڑی مہربانی، آپ نے موقع دیا ہمیں اس پر بات کرنے کے لیے. بٹ یہ کہنا صحیح ہوگا کہ ڈائلسس جو ہے وہ مریضوں کو زندہ ضرور رکھتا ہے، بٹ ان کی جو معیار زندگی ہے وہ بہت ہی متاثر ہوتی ہے، بڑی بری طرح متاثر ہوتی ہے. جی، اس میں اگزامپل لے لیں آپ، جیسے مثلاً نہ بچے اسکول جا سکتے ہیں، نہ کوئی کالج جا سکتے ہیں، نہ کام پر جا سکتے ہیں. صحیح. مطلب ایک شہر نہیں چھوڑ سکتے، کہیں جا نہیں سکتے، کوئی ڈائلسس کرانی پڑتی ہے. تو اس لیے معیار زندگی کے لیے کو اچھا رکھنے کے لیے صرف ایک ہی علاج ہے، وہ ہے ٹرانسپلانٹیشن. تو میں تو سب سے کہوں گا کہ جب گردے فیل ہو رہے ہوتے ہیں تو اس وقت ان کو بندوبست کر لینا چاہیے، یا بندوبست کی طرف دھیان دینا چاہیے کہ ان کا ٹرانسپلانٹ ہوگا. بیکاز اس کے علاوہ معیار زندگی بالکل نہیں ہوتا اور بوجھ پڑتا ہے مریض پر، خاندان پر، سب بند جاتے ہیں. مطلب ہے کہ وہ کہیں جا نہیں سکتے، بچے یا بیوی یا جیسے بھی شوہر ہوں، تو ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یہ میں تو بڑی زور سے ایمفسائز کروں گا کہ یہ آئی تھنک ٹرانسپلانٹیشن کی طرف رجوع کرنا چاہیے، بیکاز یہ ایک ہی علاج ہے. سر کوئی ریشو معلوم ہے کہ آج کل کس عمر کے لوگ زیادہ متاثر ہوتے ہیں؟ کوئی ایج اس سے ایگزمپٹ نہیں ہے، ہر عمر میں ہو سکتا ہے. آج کل کے حالات کے مطابق وہی جیسے ڈاکٹر عرفان نے بولا کہ ڈائبٹیز اور جو بلڈ پریشر کے امراض سے ہے، پیدائشی بھی کچھ ہیں، اور جو ادویات کی بات کی ہے وہ ساری. تو اس وقت آئی تھنک میرے سامنے تو دو ایج گروپ ہیں. ایک تو ہے جو آئی تھنک 20 سے 30 ہے، اور ایک جو ہے وہ 50 سے زیادہ والا ہے. تو یہ دو بڑے میجر ایج گروپس ہیں، بٹ کوئی بھی ایج گروپ ایگزمپٹ نہیں ہے. جو سب سے چھوٹی جو میں نے بچی کی ہے وہ 2 سال کی تھی، اس کا کیا ٹرانسپلانٹ. 2 سال؟ جی 2 سال کی. د دې نه قدرمنو دا اخذ کولی شو چې یاره لکه په بدن کې د ګردې خرابتیا دا د عمر سره تړلې نه ده، دا په هر عمر کې چې دی خرابېدی شي. خو ضرورت د دې خبرې دی چې انسان په خپله خپل چې دی احتیاطي لارې خپلې کې د محترمه ډاکټرانو چې دی لکه په دغه کې مدد واخلي. عرفان مرزا صاحب کله ته ووایي چې لکه یو تن ته به د خپل ځان دا څنګه پته لګي چې یاره او زما ګردې اوس خرابې شوي دي یا د خرابېدو طرف ته روانې دي، څه ظاهري علامات شته؟ دیکھیے جی، کم علامات شي هغه خدا سي سپیسیفیک نه دي، خو څه علامات داسې دي چې هغه بدن کې راشي. نو پکار دا چې ډاکټر له لاړ شي او ټیسټونه حساب وکړي چې پته ولګي ګردې افیکټ دي او که نه دي. ای کې ټول نه پهله خدا دا چې خپې کې پړسوب راتلل، خپه چې پړسېږي، خپې پړسېږي، میتیازو کې وینه راتلل، میتیازو مقدار کمېدل، زړه ته روټۍ نه کېدل، ساه خرابېدل، او دغسې بدن باندې اکثر خارښ سټارټ شي یا اکثر رنګ دغه شي ویټ لاس کېږي. د خارښ که دغه لږه بیانیه راته وکړې دا کوم قسم لې خارښ؟ خیر داسې نه چې عام خارښي، خو هغه خیر ډېر لرې سټیج کې هغه علامات راځي کله چې بیخي ګردې کار پرېږدي. سټارټ کې خو همدغه ده چې میتیاز مقدار کمېدل، میتیازو کې زګ راتلل، دا هم یو غټ دغه دی چې اکثر مریض وایي چې یار زه تشې میتیازې کوم نو کې زګ راځي. دا هغه فلټر بیماري کم کې چې هغه پروټین هغې نه وځي نو هغې سره هغه جاګ راځي، نو هغه بیماري ده. خو کې پړسوب راتلل، خو کې پړسوب راتلل ضروري نه ده چې ګردو د لاسه زړه د لاسه هم کېدی شي، د لیور د لاسه هم کېدی شي. مطلب که چاته نو پکار دی ډاکټر سره ملو شي، یو اندازه به وشي چې یاره دا پړسوب دی نو دا آیا د زړه د لاسه دی، د لړمون د لاسه دی، ګردې د لاسه دی، نو یو انډیکیشن تاسو ته راشي. دا قدرمنو هغه غټ غټ علامات زما یقین دی چې زموږ کتونکي به په دغې باندې پوه شوي. دا زموږ کوشش ته چې یو آګاهي، یو شعوري پروګرام چې دی لکه تاسو دپاره مونږ راترتیب کړی دی. دواړه ډېر سینیر او ډېر محترم ډاکټران مو درته په دغه غرض باندې راکېنولي دي چې ستاسو په علم کې اضافه وشي او د خپل ځان سره په خپله چې دی مینه وکړي. ډاکٹر تقی توفیق خان اڑخ ترازو، سر کڈنی ٹرانسپلانٹ کرنے سے پہلے کون سے ایسے مراحل ہیں جو مطلب آپ لوگ اس کو ضروری سمجھتے ہیں؟ اس میں جی بیکاز 2 لوگ انوالو ہوتے ہیں اس میں، ایک مریض ہوتا ہے اور ایک اس کا جو ڈونر ہوتا ہے جو عطیہ دیتا ہے. جی بالکل. تو ان دونوں کا جو ہے ان کی تشخیص کرنی پڑتی ہے، معلوم کرنا پڑتا ہے کہ یہ اس پہ اگر مریض کی بات کریں تو وہ بیکاز آپریشن یہ بڑا آپریشن ہوتا ہے، میجر آپریشن ہے. اس میں
یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ان کی تشخیص کریں قلب کی، پھیپھڑوں کی، باقی جسم کی، کہ یہ ان کے لیے یہ آپریشن سہ سکیں گے یا نہیں، کہ ان کے لیے مناسب ہے یا نہیں. اور ڈونر کی طرف اگر جائیں تو ان کی بھی تشخیص کرنی پڑتی ہے دیکھنے کے لیے کہ آیا ان کا گردے کا فنکشن اتنا ہے کہ یہ ایک گردے پر گزارا کر لیں گے. تو یہ سب چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. ان کو ورک اپ کہتے ہیں. جب ورک اپ پورا ہو جاتا ہے اور سارے سسٹمز ٹھیک ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہمارے یہاں میٹنگ ہوتی ہے، یہ پری ٹرانسپلانٹ میٹنگ کہتے ہیں اس کو. اس میں یہ سارا کیس ڈسکس ہوتا ہے اور اس میں دیکھا جاتا ہے کہ کچھ اور کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے. اگر کچھ ہے تو اس کو پھر کچھ اور تشخیص کرنی ہے. اور اگر کہتے ہیں کہ اگر دیکھا جائے کہ سب کچھ ٹھیک ہے تو پھر ہم ان کو پھر سرجری کے لیے اسکیجول کر دیتے ہیں. تو یہ مراحل ہیں جس میں ساری باڈی کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، جو کہ فار ایگزامپل جیسے میں بتا دوں کہ ہیپاٹائٹس سی کا ٹیسٹ ہے، ہیپاٹائٹس بی کا ہے، HIV کا ہے، اور باقی دیکھنا ہے کہ ڈونر کو یورین میں پروٹین نہیں آ رہا جی، تو کہ ان کا ایک گردے پہ گزارا ہو جائے گا، بیکاز ایک گردہ وہ دے دیں گے اور ایک گردے پہ ان کا گزارا ساری عمر کرنا پڑے گا. سر کتنا عرصہ لگتا ہے یہ سارے جو ٹیسٹ یہ آپ لوگ کرتے ہیں؟ یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے جی. جو کوئی اگر مریض اور جو ڈونر اچھی صحت والے ہوں تو ان کا تو ایک ہفتے کے اندر بھی ہو جاتا ہے سارا ورک اپ. تو مطلب ہے کہ ایک ہفتے آئیں، کرائیں اور آپریشن کرائیں. دا قدرمنو یو ډیر ګران عمل هم دی د خپل وجود داسې حصہ خپل رور، خور، مور، پلار یا بل کوم داسې رشتہ دار ته ورکول. او مونږ چې دی لکه هغه ټولو ته سلام هم وړاندې کوو چې لکه د بل د ژوند بچ کولو دپاره دومره لویه قرباني ورکوي. قدرمنو خبرو مو لا جاري دي، خو خولې غوړه شانتې دمه ستاسو ملګرتیا دې راسره. جی قدرمنو په پروګرام روغ صحت کې درته یو وارې بیا ستړي مشو وایو. دا پروګرام تاسو ته د رحمان میډیکل انسټیټیوټ په مرسته باندې وړاندې کیږي. عرفان مرزا صاحب کرته وایي مونږ په عمومي توګه داسې څه سټیریوټایپس دي په معاشره کې چې هغه مونږ اورو، خو آیا دغې صداقت شته او که نه چې ډېر زمونږ لکه مشرانې یا مشران د کور د ساګ خوړو، د وریجو خوړو یا د ټماټر د استعمال یا د غشان آلو بخارا، مونږ داسې نور کم خوراکونه په دې کې یادو چې کم فولادي وي، دا د ګردې چې کم مریض دی هغه ته نه تجویز کوي. ها دې کې داسې چل دی جی چې یو نارمل انسان دی هغې کې خو داسې پرهیز ضرورت نشته. کله چې ګردې خراب شي او په ډایلیسس باندې شي نو بیا داسې څه خوراک دی چې هغه نه وي خوړل پکار یا کم مقدار کې خوړل پکار وي. صحیح. زموږ چونکې کنټري چې دا هغه ډېر مطلب غربت پکې زیات دی، اکثر اسپتالونو کې ډایلیسس فیسیلیټي شته، نو یې باندې رش زیات وي، پرایویټ کې افورډیبلیټي ایشوز وي. ټیک شو. آیډیلی پکار دی چې ته هفته کې 3 ډایلیسس کم از کم کوې. ها ټیک شو. نو بیا د خوراک څه نه څه داسې ډېره پابندي نه وي. ها خو چې ته اوس ډایلیسس هم کم کې او خوراک پابندي هم نه کې نو هغه به تا باندې زیات غلط اثر پروزي، بلکې تا ته به علامات او د تا کوالټي اف لایف هغه څه بني، الټی به راځي، پړسوب به راځي. ځکه چې ګردو مریضان خو متیازې کمې وي، نه شي کولی چې ته اوس هفته کې 2 ډایلیسس کې اوبه هم ډېر څکې نو بیا ټول بدن کې جمع شي او بیا ساه خرابېږي. نو کله چې ګردې فیل شي بدن مریض په ډایلیسس باندې نو بیا لکه دا غټه غوښه شوه، نرۍ غوښه شوه، دا بند وي، اوبو مقدار کم خوړل پکار وي. دا دردونو ګولۍ نه خوړل پکار، داسې څه ګولۍ دي چې هغې متبادل ګولۍ دي هغه پکار وي ډاکټر د مشورې د لاسه. دا ساګ چې شو نو اکثر دی کېدای چې یو قسم نمکیاتي پوټاشیم چې ورته وایي، نارملی خو هغه تشو متیازو کې بدن کې اوزي، قدرتي طور باندې هغه بیلنس برقرار وي. خو کله چې ګردې فیل شي ډایلیسس باندې داسې خوراکونه کم کړي چې پوټاشیم زیات وي، لکه کیله شوه، کجوره شوه، داسې ساګ والا داسې مطلب په فروټو کې هم داسې کم شته چې بیا ډاکټر د هغې منع هغې کې دا نمکیات زیات دي نو چې ته ډایلیسس نه کې یا کم کې او خوراک کم کې نو یې سره پوټاشیم هغه نمکیات زیاتېږي یا بیا زړه باندې بد اثر تاثیر غورځوي، نور دغه وي داسې حساب وي. نو دا هر قسم چې کوم قسم بیماري د ګردو آی حساب سره موږ خپل پرهیز تجویز کوو. صحیح. او داسې چې لکه چا ته قدرمنو څه مشکل وي، چاته داسې څه هغه محسوسیږي، نو پکار دا چې لکه د ډاکټر سره ملو شو، د ډاکټر د تجویز مطابق خپل ژوند چې دی دا تیر کی. ڈاکٹر صاحب یہ سوال ہم نے آپ سے پہلے بھی کیا تھا خصوصی طور پہ ٹرانسپلانٹ کے حوالے سے کہ اس کے لیے آر ایم آئی کیوں، اگر کوئی کرنا چاہتا ہو تو آر ایم آئی کو کیوں سلیکٹ کیا جائے؟
آئی تھنک اس کے بہت سی وجوہات ہیں، بیکاز یہاں پہ یہ صرف ایک کوئی سرجیکل وہ سیکشن نہیں ہے، ڈپارٹمنٹ نہیں ہے. صحیح. یہاں پہ ایک بڑی مثبت ایک ٹیم ہے جس میں سرجنز ہیں، جس میں نیفرولوجسٹ ہیں، اور ایک ہی چھت کے نیچے یہ سارے کام آپ کے اکٹھے ہو جاتے ہیں. اگر ہمیں قلب کے ڈاکٹر کی ضرورت پڑے یا کوئی اوپینین لینی ہو وہ مل جاتا ہے، پلمونالوجی مل جاتی ہیں، اب کوئی بھی نیورولوجی والے مل جاتے ہیں. تو آپ کو ایک کمپریہنسو ایک علاج کے لیے ایک چھت کے نیچے ایک پوری ٹیم میسر ہے پشاور میں. صحیح. پشاور میں اور کہیں نہیں ہے یہ. پشاور میں اگر پشاور کے باہر کہیں ہوتا ہوگا ٹیم مل کر ساتھ وہ. جی بالکل جی. تو اس لیے میں تو یہ کہوں گا کہ یہاں ہم صرف آپریشن تک محدود نہیں ہیں، ہمارا اس کی سپرویژن اس کے بعد بھی ہے. اچھا. بیکاز ایک ہفتے کے بعد اگر پیشنٹ ڈسچارج ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ان کو ایسے ہی کمیونٹی میں ایسے چھوڑ نہیں دیا جاتا. ان کو سپروائز کرتے ہیں. ان کی جو ادویات ہیں وہ ڈینجرس بھی ہو سکتی ہیں. جی بالکل. جان لیوا ہو سکتی ہیں. تو اس کے لیے ان کو مانیٹر کرنا پڑتا ہے، سپرویژن چاہیے. جو ہمارے نیفرولوجی والے جو ہیں ان کو بڑی ایکسپیرینس ہے، بڑی اچھی ٹیم ہے ہماری. سر دونوں گردے بیک وقت تبدیل کیے جا سکتے ہیں؟ نہیں، جو مریض کے اپنے گردے ہیں ان کو ہم نہیں چھیڑتے. اچھا. وہ پیچھے کی طرف ہوتے ہیں دونوں. بالکل. یہ جو ہم پہلا گردہ جو ڈالتے ہیں یوزلی رائٹ سائڈ پر ڈالتے ہیں اور سامنے ڈالتے ہیں یہاں پہ. اچھا. ہاں، پیٹ کی جھلی سے باہر، اور اس کو مثانے کے ساتھ اس کی جو پیشاب کی نالی ہوتی ہے مثانے کے ساتھ کنیکٹ کر دیتے ہیں. تو یہ اس وقت ایکچولی 3 گردے ہوتے ہیں، وہ 2 تو کام نہیں کر رہے جو مریض کے اپنے ہیں، بٹ ایک گردے پہ مریض جو ہے وہ نارمل زندگی بسر کر سکتا ہے. اچھا سر، ہم نے بعض دفعہ یہ بھی سنا ہے کہ ڈاکٹر مریض کو مطلب آپریشن کرنے سے وہ منع کرتے ہیں، تو یہ کون سے ایسا وقت ہوتا ہے؟ منع اس وقت کرتے ہیں فار ایگزامپل اگر وہ مریض اسپیسیفکلی جن کی معیار زندگی میں فرق نہیں آئے گا. فار ایگزامپل اگر کوئی ایسے مریض ہیں جن کو جو بسترے سے نکل نہیں سکتے، اٹھ نہیں سکتے، جی کبھی نہیں چلیں گے وہ. جی بالکل. ان کے لیے میری نظر میں تو مناسب نہیں ہے کہ ان کو ڈائلسس پر ہی رہنے دیں. بیکاز آپ اتنی محنت اور یہ مشقت کرنے کے بعد ان کے معیار زندگی میں کوئی فرق نہیں ڈال سکتے. اچھا. تو ان کے لیے ادویات لینا ان کے لیے دھیان دینا پڑتا ہے. تو اس کے لیے ان کے لیے ڈینجرس ہو جائے گا. اب کسی مریض کے جو ہارٹ کا فنکشن ہے، قلب کا فنکشن ہے، وہ بڑا پور ہے، اور یا ڈائبٹیز اتنی ہے اور ہیپیٹائٹس سی ہے ان کو، بٹ یہ آج کل جو ہے ہیپیٹائٹس سی کا آپ علاج کر سکتے ہیں. آپ قلب کی جو میل فنکشننگ اس کو بہتر کر سکتے ہیں، ان کو آپٹیمائز کر کے آپریشن کر سکتے ہیں. بٹ وہ مریض جن کی معیار زندگی میں فرق نہیں آئے گا ان کے لیے نہیں. اچھا. اسپیسیفکلی اور بھی کوئی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے آپ ٹرانسپلانٹ نہیں کر سکتے. وہ اس وقت ایک بار کہنا بڑا مشکل ہے، بٹ بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں جس کی وجہ سے آپ نہیں کر سکتے. بٹ جنرلی اسپیکنگ اسی لیے ورک اپ ہوتا ہے، تشخیص کرتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ یہ سہ سکیں گے آپریشن یا نہیں. صحیح. عرفان مرزا صاحب، لکه چې کله اپریشن وشي، ټرانسپلانټ وشي، د هغې نه پس تاسو د مریض سره مسلسل رابطه کیږي؟ کله مریض ډسچارج شي، ډسچارج نه پهله موږ هغه سره یو کمپریهنسیو میټینګ کوو، کوم کې چې دغه په ګولو په باره کې، دغه احتیاطونو په باره کې، دغه خوراک په باره کې، او هغه چې کوم فالو اپس لرازي آی په باره کې موږ ښه ډیټیل ډسکشن کوو. هغه ته وایو دغه چې څوک خیال ساتون کې والده هغه سره چې کمی اکثر وایفي یا زامنی بچی وي، هغه مونږ کینو هغه ته پوره ډیټیل وربلم او ریټن هم ورکو. صحیح. چې دا د احتیاطونه دي، دا د دوايانو دي، دا د ټایمونه دي، دا بکو. صحیح. کله چې مریض ډسچارج شي ناول مونږ هر 2-3 ورځې پس مریض راغواړو، دا غي اسسمنت کوو چې مریض څنګه خروان دي، دوايي په ټایم خوري، صحیح خوري نه خوري، ټیسټونه صحیح دي نه دي صحیح. دا سي 3-4 ځله زر راغواړو، بیا رو هغه ټایم پیریډ زیاتیږي، بیا هفته پس، بیا 2 هفته پس، بیا داسې میاشت پس رو هغه بیا زیات شي. صحیح. پهلنی شپږ میاشتې زیات احتیاط پکاري، چونکه چې سٹارټ کې زر کې ټرانسپلانټ شوي مریض لږ خیال هم زیات پکاري، ځکه چې اپریشن یې دروند سیزونه چې نه کیږي، انفیکشن وته ونه شي.
لکه سټارټ کې ټرانسپلانټ کې هغه شان تیزې دوایي نه لګېدلې بیا شپږ میاشتو پورې د ستا هغه دوایي ورو ورو کمې شي بیا اخر کې 3-4 قسم میډیسن پاتې شي کوم چې هغه تاسو به ریګولر خورئ او هغې کې بیا دوره دغه نی او ټسټونه چې نارمل روان وي نو بیا موږ ورو ورو ټایم پیریډ زیاتو او موږ ورسره موږ ورته وایو زموږ خپل یو نمبر دی هغې باندې اني ټایم هغه موږ سره رابطه کولی شي ایون کو سهار وي شپه وي غرمه وي دا نشته چې یاره ډاکټر صاحب به چوټي باندې به یا به نه وي نو هغه اني ټایم موږ وو چې یاره مریض ته تکلیف نه ځکه چې دی کې ډېر سینسیټیو خبرې کو هغه ته لیټ کې نو بیا مستقل مسله پیدا کېدی شي یا نور څه کړه صحیح ڈاکٹر صاحب ٹرانسپلانٹ کرنے کے بعد احتیاط کیا مطلب اس کے لیے کیا آپ تجویز کرتے ہیں کہ وہ کون سی اسے احتیاطی تدابیر اپنائیں؟ سب سے بڑی احتیاطی تدبیر یہ ہے کہ جی آپ جو اس کی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ گردہ لگانے سے پہلے آپ ادویات ایسی دیتے ہیں کہ وہ جسم کی جو پولیس ہوتی ہے اس کو سلا دیتے ہیں جی کم کر دیتے ہیں تاکہ وہ گردے کو افیکٹ نہ کرے اس کو اٹیک نہ کرے صحیح بیکاز وہ فورن باڈی ہے بالکل تو اسی طرح جب آپ اپنی یہ پولیس کو کم کرتے ہیں تو آپ کے پاس اور انفیکشن ہونے کے چانسز بھی ہو جاتے ہیں تو ہماری تو یہ رائے مریضوں کو یہی کہتے ہیں کہ آپ ان لوگوں سے بچیں جن کو کھانسی بخار زکام اسپیشلی بچے جو ہیں ان کو زیادہ تر ناک ان کی بہتی رہتی ہے تو اس سے بچیں اور مجموعوں سے بچیں جیسے آج کل جو SOPs ریکمینڈ کیے وہ بالکل وہی ہے بالکل وہی کہ آپ اگر لوگ بیٹھے ہیں تو ذرا فاصلہ رکھیں اور ہاتھ ملانے سے گریز کریں اور ہینڈ سینیٹائزر استعمال کریں اور اچھی غذا کھائیں چہل قدمی کریں ایکٹیو رکھیں اپنے آپ کو بٹ یہ لوگوں سے ملنا جلنا اور جو مجمع اور اس سے بچیں گاڑی میں جا سکتے ہیں ہاں کوئی ایسی بات نہیں ہے ٹھیک ہے لوگوں سے مل سکتے ہیں گھر لوگ آ سکتے ہیں ملنے کے لیے تھوڑا دور رکھیں کرسی رکھیں 1-2 لوگ سے مل لیں زیادہ لوگ اگر مل بھی لے تو مطلب اس کے بعد سینیٹائزر کا استعمال کرے جی بٹ وہ یہ کہ ہاتھ اور گلے نہ ملیں بٹ وہ یہ اس طرح کا ہے ماسک کا استعمال اور بالکل جب 4 سے 6 ہفتے گزر جاتے ہیں اس کے بعد جو ادویات ہیں ان کو بالکل منیمائز کر دیتے ہیں جب کم ہو جاتی ہیں اچھا تو پھر یہ بھی ریسٹرکشنز جو ہیں یہ تھوڑی سی ان کو سافٹ کر دیتے ہیں کہ آپ پھر آپ اسکول جانا یونیورسٹی جانا یہ بھی آپ اس وقت شروع کر سکتے ہیں جی بالکل صحیح ډاکټر عرفان مرزا صاحب ډیرو خلکو ته په ګورده کې د شګې شکایت وي اکثر چې داسې کم بیا ټیسټو کې نو هغې کې دا تشخیص وشي یا دا پکې معلومه شي دا په دوایانو باندې ختمېدی شي بالکل جی تاسو به کتلی چې غټ کاڼې وتې شي نو شګه به ولې نه وځي صحیح مسله دا وي چې زموږ خلک اوبو مقدار ډېر کم څکي نارملی پکار ده چې 2 سے 3 لیټر اوبو تاسو پرس کې 2-3 لیټره دا شګه به نه جوړېږي چې ته نس کې دا اوبه همدغه شګه یو ځای کې ونښلي پاسه پې نورې شګې جمع کېږي نو کاڼي صورت اختیار کړي نو هغه غټ کاڼي جوړ کړي نو بیا هغه وځي نه بیا هغه لیزر کله اپریشن کله نور څیزونه دا کړي چې ستا اوبه ښه وي ډیهایډریشن نه ځان ساتې نو ستا شګه به نه جوړېږي خو بیا فرض که جوړ هم شوه نو موږ هغې ته یو خو چې اوبه تاسو څکئ او بل داسې څه قسم دوایانې دي چې هغه کوو نو هغې سره هغه شګه وځي بیا کاڼي سایز باندې ډیپینډ کوي او لوکیشن باندې چې هغه کاڼي کم سایټ باندې دی او څومره سایز کې دی صحیح نو هغه باندې ډیپینډ کوي نو هغه کله کاڼو هغه سره ګولو سره وځي او چې بیا زیات دقیق نو بیا اکثر بیا لیزر یا خپل قسم عملیات دي هغې لپاره غیر وباسلو لپاره بیا درته ووایه ډاکټر صاحب چې لکه دا شګې تاسو ذکر وکړو جی دا هم دا عامه شګه دا بیا په بدن کې جمع شي که نه دا د بدن څخه خپل جی شګه خو موږ لیمن زبان کې وکړو چې یاره دا شګه ده بیسیکلی دا څنګه چې تاسو اورېدلی چې کیلشیم یا اوکزیلیټ کاڼي وي هغه زیات وي لکه بدن کې چې کیلشیم دی یا اوکزیلیټ دی چې هغې مقدار زیات شي نو هغه بیا ګردې نه یو قسم ګرده فلټر دی وینه صفا کوي صحیح نو هغه فلټر کې ونښلي څنګه چې عام چاڼي تاسو پکې اوبه واچوي هغه شګه شاته پاتې شي اوبه لاندې لاړ شي نو که هغه شګه هغه د چاڼ والا سرونه غټه وي نو نه چاڼ کېږي او دغه نو وځي ټیک شو دا بیسیکلی د کیلشیم اوکزیلیټ فاسفیټ دا نور داسې قسم داسې کیمیکل دغه دي چې هغې ته
هغه نه کاڼي جوړیږي خو لیمن کې وته موږ چې دا شګه دا شګه ده. او قدرمنو خبرو په دغه باندې راټولو چې که چاته هم د ګردې د داسې څه مسله وي د ګردې د رنځ ورته داسې څه مشکل پیښ وي نو په کار ده چې هغه د مستند ډاکټر سره لیده کاته وکړي. سر تاسو ډېره زیاته مننه کوم. مهرباني. راکبي بہت بہت شکریہ. بڑی مهرباني، بہت مهرباني. ډېر خوشاله شو چې تاسو سره مناستې وکړو. قدرمنو زما یقین دی چې دا پروګرام به ستاسو دپاره هم ډېر زیاته ګټور ګرځېدلی وي. پروګرام روغ صحت تاسو ته د رحمان میډیکل انسټیټیوټ په مرسته باندې وړاندې کړی شو. همدې سره زموږ د پروګرام وخت پای ته رسي. د الله په امان.